دلته کې مزه نشتا خوږه خوږه کیسې نشتا زماړه په موټر وې بزو او کنه تیارېګا زاج زول لاہور تا خلک کې خطرې نشتا زاج زول لاہور تا خلک کې خطرې نشتا دلته کې مزه نشتا خوږه خوږه کیسې نشتا زماړه په موټر وې بزو او کنه تیارېګا وے زاج زول لاہور تا خلک کې خطرې نشتا زاج زول لاہور تا خلک کې خطرې نشتا ګرانو خجوري دونکو اوازونه د دوی ارانو محسن خټک بن سکندر خټک کلام د منګران شاعر محمد ولی ورفلال فرمایش ملګری دی اسد موبایل زون امیر کا کاهل غیر بشیر مونږی د کرک خټک گروپ لایک او شیر کړئ زماڑا پا موٹر وے بزو او کنا تیارے گا وے زاچ زولا ہورتا حل تک حترے نشتا زاچ زولا ہورتا دلتا مینا جرم دا وے نور میں وہ سے دلوتا دلتا ایرا دے نشتا نور میں وہ سے دلوتا دلتا ایرا دے نشتا دلتا کے مزے نشتا خواگے خواگے کسے نشتا زامڑا پا موٹر وے بزو او کنا تیارے گا وے زاچ زول خورتا حالتا کے خطرے نشتا زاچ زول خورتا حالتا کے خطرے نشتا